تاسو به ګوره سړو ته نه ګورئ. اوس خدا چاته نه ګوري کنه. لا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. نظر کته کې چاته ګوره ګوره ما مثال موجود دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور کے ناس دے و ازواج مطہرات ور سردی آئے کہ حضرت میمونہ وا نورم بیبیانوی یو د نبی خادم دے شاگرد دے تابعدار وفادار دے عبداللہ ابن ام مکتوم اگر معاذن دے نبی علیہ السلام لیکن سترگن معذور رندے اگر آگے جی السلام علیکم نبی علیہ السلام بان سلام واچو نبی علیہ السلام اخپل بیبیانو توی استتریان ہو زید ما بیبیانو دن نشے پردو کے صادر کتا کے ابن ام مکتوم راغے حضرت میمونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخواست پیش کے یا رسول اللہ دے خجی رندے دے تمگا نخکارو دے نمگل دا پردے کولو سحاجت تے کہ حضرت میمونی تپوس نکولے مسئلہ چلتا حل کی دیشوا. حضرت میمونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمنگا روحانی مور زمنگا مور او د نبی علیہ السلام بی بی صاحبہ اگے یا رسول اللہ دے جیڑن دے نابینا دے دین دا پردے کولو سحاجت نبی علیہ السلام فرمائل دے خورن دے لیکن تاسو خورن دے نئے تاسو تخوخکاری چی دا سڑے دے دیل پار دسترگو حفاظت دوارو جانبینو راغل دے ام دا سڑو طرفنا ام دا خودو طرفنا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن اخپل دزان پردو کئ دیل پار اگا یو عارف دے آیو بزرگ انسان دے اگوی خدا گوید کہ زندر خان بیتر دانجات کے زان سخا وہی خدا گوید کہ زن در خان بہتر اللہ پاک فرمائی کہ زنانا چی دن دا پکور کے دن بہتر دا زنانا کور کے دن ڈیر بہتر دا خدا گوید کہ زن در خان بہتر بس محفوظ این دردان بہتر دا کو دردان دا کنا بس محفوظ این دردان بہتر ڈیر محفوظ دا چی دا پا کور کے دن نہیں کور نا دی بہار تا نراوزی بہار دی پار اللہ سڑی پیدا کردی مخ دیر خوی ولی ای قوم از تقلید افرنگ عجیب خبرہ کردہ ولی ای قوم از تقلید افرنگ نمی دانند گنج از آن بیتر ولی ای قوم از تقلید افرنگ وہی لیکن دا قوم چرے دے تقلید انگریزانوں کا اور انگریزانو تقلید کن نداند گنجرا از آن بیتر یو طرف تا گنج خزانہ دا یو طرف تا یو آن دا آغا گنج چرے خزانہ اگئی دا آنی نورتا کم اخکار شوا سخست خبر کرا ولی ای قوم از تقلید افرنگ اگر ظالم کو سر لکل دی کنا وہی گورا وشپک خزی ندی وی جرمن کے فلان کی کیا لکس مسلمان راولا مسلمان گورے جنگی جمل یاد ساتے آئی بدبخت دام پخبار کی پیش کر دی آئی وقت کی بامر مجبوری حضرت عائشہ بہار تراوت ہوا لیکن سوچ دا پکار دے حضرت عائشہ زمنگ دا نبی بی بی وا نبی زمنگ روحانی پلارو او دا نبی بی بی زمنگ روحانی مور وا نو چې د زامنو جګړې مور راځي که نه راځي میانځته ها جی حق ده که نه چې د زامنو اختلاف راشي نو مور میدان ته راوځي بیا اور د ازواج مطهرات مور والد امت قرآن ثابت چې النبی اولا بالمؤمنین وازواجه امهاتهم نبی زان د مؤمنانو د زاننا پغیبان دی مخکې دی اور د نبی بیبیانی د امت میندې دي نو که جنگ جمل کې یا صفین جهاد کې جنگ کې ام المؤمنین تشریف راوړو دغه حیثیت مور او مور د بچو په صلح کې حاضریږي دیم خبر یاد ساتے مفسرین لکل دا چھ سوا کہ جنگ جمل تا
با امر مجبوری حضرت عائشہ صدیقہ بہر تراغلا تشریف راوڑا حدیث پاک راضی ام المؤمنین حضرت عائشہ سترگی سریوی اوخ کی روانو جڑلی چار زکچ یا ام المؤمنین ولی تجاڑی ومنگ دی پار خدای ویل دی چی قرنا فی بیوت کننا کور کے دنو سے بار مرازے لیکن ارمان دے زماد صحابو زماد نبی دے صحابو اختلاف دے اختلاف رفقول دے پار بار تراوتی ما لیکن بیام سترگی دے اوخ کو نہ ڈاکی وی اسلام تو گورا مسلمانا اسلامی نظام تو گورا اسلامی قانون تو گورا اسلامی حکم تو گورا بیا خو یو خبرہ پورا سر تے اور ساچ پتہ لگی لیکن ارمان دے ما تاستوی کہ دین بان آغا سوک پویگی جی چا سخص عناد نوی بخل نوی صاف سنی والا صاف دماغ والا اگر راشی انشاءاللہ پویا بورتا ملاوشی سر یو حدیث واورے بیا بس کو مشکات جلد ثانی حدیث تے آغا نبی علیہ السلام چی سوال لس نخی دا قیامت خود لیدی پای سوال لس نخو دا قیامت کے یو نخ دادا چی و اطار رجل امراتہو قیامت نخ دا سنا اطار رجل امراتہو سڑے با دخپل خز غلام شی سڑے با غلام شی او اختیار بے دا خز سخی دا با دا قیامت نخی یو بل حدیث واورے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی اذا کان امراؤکم شرارکم واغنیاءکم بخلاکم وامورکم الى نسائکم فبطن الارض خیر لکم من زارها دری سیدہ چی اگر دا مسلمان دا غیرت خلاف دی یو دا غی نسا اذا کان امراؤکم شرارکم تاسبان اقتدار والنا کار راشی بیدین راشی بدکار و بد عمل راشی ظالمان فسادیان راشی اور استاسو مشران چلے بخیلان شی مال پا غرباو باندی او پا صحیح مصرف باندی نہ خرچ کی اخپلو دا پردی حقوق نہ پیجنی درم خبرہ و امورکم الى نسائکم ستاس اختیارات ستاس خود تلارشی نفبطن الارض خیر لکم من زارها مسلمانانو بیا تاز پار ستاسو دا جن مرگ بہتر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیکن چی خبر دا سے راشی بیا باز خلقوی دا حدیث 200 کال دا نبی نرسل لکل شوی دی دا سنگا حجت دی ستا اسنے تعلیم ستا اسنے چتزان تعلیم جوڑ کے آ حجت تے دا نبی حدیث حجت نہ دے او دا خوب علا پتہ لگی چی دا نبی حدیث منگ ترسیدل سنگ دی آج چاہتا پتوی انشاءاللہ بیا بغا دا سی خبری نہ کی لیکن سر عرض دا دے چل اللہ پاک دا پوی توفیق نصیب کی وآخر الدعوہ